کابل نیوز ګران لیدونکو سلام ژوندلی ته خراغلاس د انتخاباتو په دویم پړاو وروسته یو کاندید ډاکټر صاحب عبد الله د دوړو کمیسیونونو سره بایکاټ وکړ. هغه څه غوښتنې درلودلې او هغه غوښتنې د نومونو په صورت کې بل اخره بایکاټ وکړ دوړو کمیسیونونو سره. اوس نو وضعیت دغسې دی چې یو کاندید دغه پروسی سره بایکاټ کړی دی او دی وایي چې کمیسیون خپل کار ته ادامه ورکړله او نتایج اعلان کړل، نو دا نتایج زه نه منم. د قانون حکم دغسې دی چې کمیسیونونه د یو کاندید په غوښتنه کار خپل نشي درولی، هغه به خپل کار ته ادامه ورکوي او بالاخره رئیس جمهور به اعلانیږي، ګټونکي او بایلونکي به اعلانیږي. څوک یې مني که نه مني، خو د قانون حکم دا دی چې باید وی مني. پر ترتیب دا یو مشکل رامنځته شوی دی که یو طرف نه مني، نو دا کېدای شي چې ستونزې راوزېږي. تر کوم حده پورې هغه بیل بحث دی، خو بالاخره یو مشکل جوړوي شي. د دې مشکل حل لپاره ډاکټر صاحب عبدالله دا وړاندیزم کړی و چې ملګري ملتونه دې منځګړتوب وکړي په دغه مسله کې. د رئیس جمهور دغه خبره منل شوې ده. اوس نو زموږ بحث دا دی چې د ملګرو ملتونو منځګړتوب ته زموږ په قوانینو کې څومره ځای شته، زموږ د قوانینو په اساس باندې دا منځګړتوب کوي شي که نشي کولی، او یا څنګه چې کمیسیونونه وایي فقط نظارت کولی شي، نظارت که منځګړتوب. او بلاخره یو بل سوال که د یو سیاسي حل په توګه د قانون نه اخوا ته، یعنی قانون خو بل څه وایي، دغه منځګړتوب ومنل شي او حل لار وزي، د خلکو رایې بیا نو څه اهمیت لري؟ منځګړتوب به کی انتخابات نو بیا خو د خلکو رایې اهمیت د منځه لاړ، خلکو چاته رایې ورکړي هغه خو بیا نو اهمیت نه لري. بیا به همدغسې جوړجاړي باندې هر وخت زموږ فیصلې کیږي که څنګه. نن په دغه موضوع باندې بحث لرو او په دغه بحث کې موږ سره ملګری دي ښاغلی ضیا فرحمن. فرحمن صاحب د اساسي قانون په تطبیق باندې د سار کمیټې د کمیسیون د ارتباطاتو او عامه پوهاوی د ډپارټمنټ رئیس دی. زموږ بل ملګری دی ښاغلی شاه محمود مل. مل صاحب د افغانستان د سار د موسی پاستاسو دلته تشریف لري. او زموږ دریم ملګری دی ښاغلی ثناء الله تسل. تسل صاحب سیاسي چارو شنونکی دی. ستړي مشئ، په خیر راغلی. جناب فرحمن صاحب، بحث از مشهور کنیم که آیا میانجیگری یا وساطت سازمان ملل متحد در یک پروسی ملی انتخابات در نزایی که در حقیقت بین یک کاندید و کمیسیون در پیش است، جای ملل متحد به اساس قوانین ما آیا در اینجا وجود داره یا نه؟ اول قبل از همه سلام و عرض ادب دارم خدمت مهمانان گرامی، جناب شما و تمام بینندگان تلویزیون کابل نیوز. همانطوری که اشاره کردین، قانون اساسی افغانستان در ماده چهارم خویش حاکمیت از آن ملت افغانستان دانسته و که این حاکمیت را یا از طریق مستقیم و یا به شکل غیر مستقیم از طریق نمایندگان خیش اعمال می‌نماید. بنابراین هر گونه اقدامی که نقض حاکمیت ملی را در افغانستان در پی داشته باشه مردود است. و نقش سازمان ملل متحد در انتخابات چه در افغانستان و چه در کشورهای دیگه بیشتر نقش نظارتی و مشورتی است. قانون انتخابات افغانستان هم در ماده 54 فکر نم نقش نظارتی سازمان های ملل متحد و نهادهای بین المللی را به رسمیت شناخته. کمیسیون میره بله، بگه که بله، ما فقط میتونیم بله، زمینه نظارت را برشان بله، بسازیم. و ماده 157 156 قانون اساسی اعلان نتایج و برگزاری هر نوع انتخابات و مراجعه به آرای عمومی را از صلاحیت های انحصاری کمیسیون مستقل انتخابات دانسته و هیچ مراجع دیگه صلاحیت برگزاری انتخابات و صلاحیت مراجعه برگزاری مراجعه به آرای عمومی را
نداره. بنابراین نزاعی پیدا میشه، برای حل نزاع هم کدام مرجع دیگه وجود داره؟ مسلما در قانون انتخابات و قانون اساسی چنین موارد پیش بینی نشده، اما هر گونه تصمیم در مورد انتخابات منحصر شده به کمیسیون انتخابات و برای حل نزاع کمیسیون سمی شکایات ایجاد شده. برای حل نزاع کمیسیون سمی شکایات وجود داره. بله. بنابراین نقش سازمان ملل متحد در گذشته های سازمان ملل متحد اگر ما بریم، بعد از سال 1992 نقش نظارتیش به رسمیت شناخته شده در تمام انتخابات و انتخاباتی که در یوروگوئه صورت گرفت، در نیکاراگوئه صورت گرفت، در نایجریا صورت گرفت، سازمان ملل متحد نقش نظارتی داشت. تنها یک موارد استثنایی که در کامبوج بعد از سال 1993 انتخابات برگزار شد، در اونجا سازمان ملل متحد مسلماً نقش برگزار کننده انتخابات به عهده گرفت، اما سازمان ملل متحد سر به خودانه یا بدون درخواست رسمی دولت‌های عضو نمیتونه بر امور انتخابات نظارت بکنه. حتی بله، و این نظارت هم بر اساس درخواست دولت عضو باید صورت بگیره و این درخواست مطابق منشور ملل متحد از طریق دولت‌های عضو و مسئول برگزاری انتخابات که همون دولت هست باید صورت بگیره، البته 3 ماه قبل از برگزاری انتخابات، و موارد همکاری سازمان ملل متحد هم باید مشخص شده باشه. و اگر موارد همکاری گنگ باشه، بنا نقش سازمان ملل متحد نمیتونه نقش برجسته در برگزاری انتخابات دولت‌های عضو باشه. و همچنان درخواستی که صورت میگیره از طریق دولت‌های عضو، باید این درخواست از مراجع رسمی وزارت خارجه دولت‌های عضو باید صادر شده باشه. بنابراین هیچ مقام و مسئول دیگه خواهان از این شده نمیتونه مطابق قانون و منشور ملل متحد که درخواست مداخله سازمان ملل متحد در امور انتخابات داخل یک کشور داشته باشه. این مطالبه از طرف هر کسی که باشه پس مشروعیت قانونی نداره. مسلمه در منشور ملل متحد و در قوانین داخل افغانستان چنین مواردی وجود نداره. تشکر. ملصب قانون لارخ مشروعیت نلری مداخله در ملګرو ملتونو. دلته کمیسیون وای چې موږ د خپل کارونو د نظارت زمينه ورته مسايده ول شو مخکې اوشته. خو دا کوم ستونزه چې دا یو کاندید بل اخر دلته دوه کاندیدان دي. دا خو ملته یو اعلان نرسته معلوم شي چې چا څومره رای ګټلی، خو بل اخر میلیونونو رای یو ګټلی، میلیونونو رای بلم ګټلی دي. نو یو کاندید په دغه دوه کمیسیونونو باندې اعتماد which is about the mandate lele aw do de prekri za qanuni na ganam no dalta no nazarat khabar na da de khud bul yani de mandgadi to bi de bul hal khutun ke de mulk to na was halara sada nazarat ki de shi aw ka siyasi hal ki de shi siyasi hal bad chatr manzi commission candidate aw kanada de do candidate no turmanz yani aga mumkin hal che de qanun khilaf ne bi tsake de shi manana زما ول د مازالې تراسم چې د انتخاباتي منازعات یو لن تاریخ شته یو لن توګه نظر وکم. اصلا د عمومي بین الملي حقوق یو برخه ده، او ډیر یو مهم بخش هم ده همدارد چې انتخاباتي منازعات د حل لارې دا انتخاباتي منازعات نه تنها په هغه هوادو کې چې نوی دیموکراسي لري، بلته غوا دو کې سړي پیشرفته دیموکراسي لري، او حتی غوا دو کې سړي وخت تاریخ شته دیموکراسي لري. دا منازعات منستر غلي او په اخره پیړۍ د الګورو د امریکا کې منستر او په دا کمیته لاله خبره په دا اخره نیمه پیړۍ کې ډیر سخت بین الملی قواعد مقررات هم وځول. هر هوا د خپل نظام لپاره چې څنګه وکولای شي د منازعات ورستګي وکي، ځکه دا یو نبیلونه کې بحث ته اغه دا باتمن دا مسله پکريزي دي حقوقي لاړخه وخت چې قانون دی او هيواد یو فرد یو وګړي ته حق ورکړي چې خپل سیاسي حق تمثيل کی، یعنی رائے ورکي، بناً دا حق باید ورته ورکړل شي. کله چې دغه حق د اعمال
په ارتباط باندې منازعه من سره ځي، شخړه من سره ځي، او دا نسی کولی چې عادلانه او له حق مال سي. د دغه منازعې د حل لپاره یو مناسب لار پیدا کول هم د وګړو حق ده. دې پسند کې دوی راځي دا د وګړو حق څوک څنګه دي؟ خو قوانين دي، قوانين تنظیمي، اساسي قانون دی او د انتخاباتي قانون دی. انتخاباتي قانون اوس راغله نقشته ملګری ملتونه. ملګری ملتونه سعیده چې په بعضو هوادو کې چې دونه عميقه داخله ندي هکه بل مسلې، مګم یو مسلې ته موږ توجه وسو. دغه حکومت سمین ستراغي د ملګری ملتونو د منشور په اساس ټول تسهیلات برابر سول په بون کې، د ملګری ملتونو د نمائندگانو په وجود کې اساسات د نوي حکومت کې خودلس. د همدغه خاطر ملګری ملتونو چې حکومت دلته راغی رسمي ماموریت ایجاد کړ په نوم د تنا د افغانستان لپاره په نوم د یوناما، او دې په لاس کالو کې په ډېر پروسو کې دخیل و. تسهیلات منستر او تفاهم منستر او دې مرحله ته دا کار زکو چې زمونږ قوانين لا نو جوړ مؤسسات هم نو جوړ او دغه تسهیلات امکانات نو دایمن تر کوي د ظرفیتونو نیول امکاناتو پورې او د قوانين پورې. خو کله چې مونږه منازعه ترازو د اساسي قانون خوندان شو د انتخاباتو قانون خوندان شو، اما خبره دې ترغله اوس راغله دې ته ملګری ملتونه تنها په افغانستان کې بل اکثریت درې منړي کې چې هغه خپل دغه پوتنشل یا ظرفیت سیاسي سیستم نه لري، چې بعض وخت کې د منازعات منستر ازي تخنیکی مرسته کوي، متخصصین لیږي، ناظرین لیږي، چې دا یو معمول کار ده. زه فکر نه کوم دې نظارت خو وسم کړی په دې پروسه کې. یونما زما سوال هم دغه دی ملصب اوس خبره ده چې یو کاندید فقط کې کمیسیونونو باندې بي باوري خي، او فقط کې بل کاندید متهمه په تقلب باندې، ځکه تقلب په بده یو چا په نفر شوی کنه یقینا. نو په دې ترتیب باندې دا خو په خپل د بل کاندید په خپل شاملېږي. نو سوشن اول ملګری ملتونه کمیسیونونو کار کې کوم مداخله نشي کوله. نه، قوانين نو پاساس کو کمیسیونونه بخپل کار کوي. نو څه چې کول شي هغه دا دی چې دوړو کاندیدانو ترمنځ کې نه څروغه جوړره ولي څه کول شي ملګری ملتونه. ګوره هغه څه ملګری ملتونه کولای شي یو سیاسي اخته چې هغه بدای چې وخت چې خپل امنګ داخلي نهادونو داخلي قوانینو نو څه کول د منازع حل کې په هر صورت پر دلایل سي څوک به منی قانون یا نه منی خو منازع پاتې کیږي. منازع د حل لپاره سیاسي اړخ ملګری ملتونو په افغانستان کې ډېر په خاډه کارونه کړی دي، په لاس کالو کې کړی دي، سیاسي اجماع کوي، سیاسي رهبرانو سره، سیاسي نخبهانو سره، او دوه طرفه په رهبری دي دوه جریانو کې دي، دوی سره رانږدې کوي، دوی سره ملاقاتونه کوي، او یو نوی فشار بین المللي فشار غونډه ده، ځکه چې دوی مشروعیتم تړلې دغه بین المللي نظام پورې مربوط ده. اما تخنیکی له پلوه ګوره موږ دا وایو چې ملل متحد یا ملګری ملتونه کې احتمالا امنګ داخلي نه هدونه نو څو کورونه به موازی روانې دلته دوه کورونه به موازی روانې. تخنیکی بچنګي چې دوی مثلا کولای شي موږ نه وایو چې د پروسه کې دخالت وکړي، نظارت وسم کړی دا دوی مثلا یو 500 نفر دې هغه په هغه صورت کې چې فورم ورته جوړ شي، فورم د سي چې د انتخاباتي نظام د افغانستان انتخاباتي نظام په چوکاټ کې کمیسون باید د تقاضا وکړي رسمن کمیسون باید د تقاضا وکړي ملګری ملتونو راځي صرف تخنیکی او حمایتي نقش او متخصصین راشي او د دې کار نه به بل اخر نظارت وکړي. خو فیصله به کمیسون اعلان کوي یقینا شکایتونو ته به پدې کې شک کمیسیون د مادر تمخې ویل چې د انتخاباتي نظام په چوکاټ کې کدا دوه نه هدو نه مونږ تاسو سوال لاندې راولو ټول نظام سوال نظام سوال لاندې راځي. اوس نو دلته کوم مسله چې دوه کاندیدانو تر زکه د بل اوس یو کاندید وایي بایکاټ کوم، نو څونه چې یو طرف د کاندید دی اوم دوه نه طرف خو بل کاندید هم دی، نو دې پروسه کې خو به د دوه شامل زکه کاغذ شامل نه خو به مڅد کیږي. مخکې د ټولې سداس د موضوع اساس اوس کوم جوړ جاړې ملګری ته په ملګری ملتونه د دې دواړو کاندیدانو ترمنځ کوي د دې حدود څه دي؟ دغه حدود دغه جوړ جاړې د دواړو کاندیدانو ترمنځ آیا کې دې شي چې د کمیسیونونو د فیصلو سره په تازه ټکر کې وي؟ دا غیر ممکن ده، ځکه که کوم سي دا باید د سیاوي جمعي چې طرفین د قضیه او خپل کمیسون
یعنی کوم سی اول خدا د سیاسي جمع په دې کې چې جمهور رئیس کرزی سره بغږیږي، دوه کاندیدانو سره بغږیږي، نور رهبرانو سره بغږیږي، دوی په تفاهم کې سید ملګری ملتونو ته موږ نقش ورکو. اما تر هغه پورې چې کمیسون بیا خپل رسمي تقاضا ونی کی او د افغانستان انتخاباتي نظام ته احترام پکې ونی سي او د دې دوه کمیسون نقش هم سي برجسته نه د خو بیا ټول سیستم سوال نه دی باندې کې ټول معنی کې یعنی اول به سیاسي جمع تر رسیدي بیا به یو میکانیزم جوړیږي چې په کوم میکانیزم په اساس باندې دوی د پروسه کې داخلي خدای جمع به پومدغه حدود کې وی کوم قوانين چې د انتخاباتو د کمیسیون او شکایت کې زموږ د انتخاباتي قوانینو په حدود کې وی دا باندې هغه په حدود کې وی من قوانين د یو عادلانه انتخابات لپاره ډیر خدمت متن لري، ډیر مواد لري، ازادي، عدالتي، سري، تخطيط پکې نه، تقلب پکې نه. نو موږ دغه توصيفونه کرا واخلو، نو دغه توصيفونه د اثبات په خاطر باندې کې تخنیکی بوت سره ملل متحد حکومت مو کی هغه د کمیسون درخواست پاساس زه فکر کوم مشکل نست. کمیسون اوس پورې فقط دا ویلي چې موږ د نظارت نظارت خو محکم درود نظارت خو سم نمائندگان دي، د یونامان نمائندگان دي، اروپאי اتحاد غړي نوربند می سازمانونه خو د پروسینه غوې نظارت کوي. درست تسلسل په افغانستان حکومت ډیر په اصلاب جنجالونه په دې پیښو کمیسیون کې دي بهرنیان نوی په خوا کمیسیون کې بهرنیانو شکایت کمیسیون کې غړیتوب درلود، نظارت نه کوو، فیصلو کې برخه درلودله او داسې برخه درلودله چې ترسو د دې خوخه بنوه د شکایت کمیسیون فیصلو کوم معنا نه درلودله. د ډیرو جنجالونو نه د ډیرو قصونو وروسته بلاخره افغانستان د حاکمیت او استقلال ساتلو په خاطر چې د افغانستان فیصله باید افغانانو کې د کمیسیون نه بهرنیان لری کړل شول، وس په یو ترتیب دی او کاندید د خوانه د غوښتنم څنګه ارزوي تاسو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ملګری ملتونه دې کار څوک بهرنیان دي. بسم الله الرحمن الرحیم. د میز ګډونوال او همدارنګ درانه لیدونکو ته سلامونه. راځي چې دوستانو خام په ټاکنو په بیک گراوند باندې او د ملګری ملتونو په رول باندې په مختلفو ټاکنو کې یا په مختلفو شخړو باندې چې ټاکنو کې رامسته شي وي دي هغه باندې رڼا واچوله. موږ د ملګری ملتونو د رول په ټاکنو کې په دوه برخو تقسیم کو، یو د ټاکنو نمخ کې، یو ټاکنو نرسته. ټاکنو نمخ کې رول همیش ته دوی یا مشوره تی رول وي یا څارون کې رول وي یا تمویلون کې رول وي. خو چې کله ټاکنې وشي او شخړه رامنځته شي بیا هغه شخړه د ملګرو ملتونو سازمان څاري. هغه څاري د ملګرو ملتو په یعنی هغه اختیاراتو په دغه کې خدانه دي شامل کنه؟ په اختیاراتو کې نشته، هغه په دې خاطر باندې هغه هم دی سلسله قوانینو په اساس باندې حضور لري چرته کنه؟ مستقیما دې لپاره کوم قانون نه لري چې دوی د ټاکنو کې د خصوصي د قوانینو په اساس باندې کار کوي. خو دوی دوه نورې ماده یا دوه نورې فقره به د خپل مداخله لپاره دلیل نیسي چې یوې د دوی د دردشتمه ده چې دوی وایي چې مونږ د ظرفیت لوړونی او ترڅنګ د شخړې حلول په خاطر باندې دا د ملګرو ملتونو په منشور کې شته چې په هواد کې مداخله وکړي په دغه لار نه. دویم دا چې د بشر حقوق آیا دلته د یو کم د چا رایه ته احترام شوی کنه، کنه د چا حقوق سلب شوی کنه، دغه سیو دغه ځانته همدته یم بس خوم ده چې د ملګرو ملتونو مداخله به د خلکو حق یا رایه چې دا هغه خلکو ته ورسي او کنه ایر ادا ده چې په رایه باندې معامله وشي او هغه زمونږ د جرګو غوندې فقط روغه جوړه وشي. زم دې تر ازما دوی پامدغه بهانه نه نوځي ټاکنو کې مداخله کوي او ځانته د ناظر ترڅنګ د منځګړی د پخلا کوونکی او حتی د فیصله کوونکی رول کله کله هم ځانته ورکوي. د افغانستان قضیه چې ده هغه ډیره مختلفه ده. په افغانستان کې ټاکنې هغه څه کومه سي قانون پښمنی کړی وي هغه څه تر سره شولې. په ټاکنو کې د ملګرو ملتونو د پاره ځای په داسې وخت کې چې لا ستونزه دومره پراخه شوې نه و د دوی څخه غوښتنه دا فکر کومه چې یوازې یو سیاسي غوښتنه و نه کومه تخنیک و نه په دې خاطر باندې و چې په ټاکنو کې درغلي شوې ده او ملګری ملتونه راشي هغه رئیس سیاسي غوښتنه یعنی څنګه؟ سیاسي غوښتنه داسې ده چې تاسو ګورئ کلم چې په ملګری ملتونه مداخله کوي په کوم هیواد کې د ټاکنو نه وروسته چې شخړه رامنځته کیږي هغه د داخله د لا شخړه د دواړو خونه سیړي. یوې سیمیزه سیړي چې د سیمې هوادونه ګونډي هوادونه مداخله کوي ستونزه دوی جوړه کړي ده کدننه
هیواد کې دنه د خپل منس کې د دوه ګوندونه یا د دوه کاندیدان دی دوی د استونزه لري. په افغانستان کې دلته د سی فکر کیږي یا یو ډاکټر صاحب عبدالله هڅه کوي چې ملګر ملتونه د سی په یو داسې پروسه کې داخل کی چې دا غلوبته یو رقم سیاسي سیمیز رنگ هم ورکی ولی. چې نو سیمیز رنگ په دې کې څه کم جناب تاسو ګوري ځکه مشخص دی و چې په کمیسیون باور نه لرم. ما غوښتنه درلودلې د غوښتنې کمیسیون ونه منلې. زما غوښتنه ته جواب ورنکو. کمیسیون کې داسې کسان دي چې د مقابل کاندید په طرف باندې یعنی تمایل لري هغې خواته نو زما د اعتبار وړ نه دي په دې خاطر نه تج نه منو. ګوري د ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله لومړی تور چې په ولسمشر کرزي ولګو کمیسیون یې حذف کړ. دواړه کمیسیونونه ولسمشر یې حذف کړ. مطلب حکومت یې هم د مداخلې نه لري چې دا یو طرف دی ځان لپاره یو منځګړی پیدا کړ. څه فکر کوئ ډاکټر عبدالله ولې بل اخر دې فیصلې ته مجبور شو؟ دې فیصلې ته یو خدا دا چې ډاکټر صاحب عبدالله به حتما پوه شوی وي چې ټاکنو کې دا رائے کمې دي نسبت خپل سیان نه. نو دا یو جورجاړي په هڅه کې دی د حالات بحرانی کېدل په خاطر باندې د غونډي هوادونو د ملاتړ د ترلاسه کولو په خاطر باندې دا هڅه کوي چې په دغه پروسه کې راتلونکي دا یو رقم نقش د تور کړل شي یو رقم د ټیم په راتلونکو حکومت کې د جورجاړي لاره نه ځکه مګر مطلب دا دی چې د غوښتنې ځکه کړي او د ملګرو ملتونو په خاطر ځکه داخلي چې سل پسلو کې بایلات د ته دیوي ک انتخابات بایلی نو یو بل څه لاس ته راوړي مثلا د یو بل دروازې نه اقتدار کې ګډون دا یوازې پام دې خاطر باندې دا او ک کایرولو ګورو نو دا خو بیا د بل کاندید د خوخه پورې مړل لري کنه اوس یو څوک به ګټي یو څوک به بایلی کنه هغه څوک چې ګټي دا خدای خوخه پورې مړم دا کله هغه رضانه دا کار کول کیږي دا هغه رضانه وي خو کله دغه برخه کې به ملګر ملتونه یو رقم خپل غیز فشار یا فشار کوي یا غ شخصي اړیکی یا غیس کوي دوړه کاندیدان یو رقم جورجاړي ته دوی اړباسي چې جورجاړي وکي خو کیمنګ وګورو هغه رول چې ملګر ملتونه باید د افغانستان په ټاکنو کې ولري هغه روان دي اوس هم دوی څار وکړه لا اوس هم لګی دي د پروسینه څارنه کوي بل کوم د سیرول دي چې هغه دوی تور کړي چې افغانستان قوانینو عام اجازه ورکړي دا بل د کوم رول نشته دي چې دوی ته ورکړي شي تاسو یو چې ملګری ملتونه فقط دا کول شي چې د دوه کاندیدانو ترمنځ ک فشار راولي او ک ایمال د نفوذ ک یو ک پار ترتیب باندې وي یو سیاسي حل را پیدا کوي سیاسي حل پیدا کوي او دا خاطر مانی هر کاندید د په نور زینو کې مشوي دي د کاندید خپل لابي د لارینه هڅه کوي یا د غونډي هوادونو نه یا په نور لابي شخصي لابینه هڅه کوي چې ملګرو ملتونو کې دغه فیصله مانی او څنګهز راوړي او څنګه امتیازات ترلاسه کړي د دوی اکثره دغه وخت کې یا ورته غوښتنې چې د ټولي سیاسي دي نو کوم حقوقي برخه مانی خو زیات سی بوږي ډیر مننه فقط سیاسي حل د پر یو سیاسي وختونه قانون سره یو لنډ دمل ورو د مينو دسته بحث ته دمو وکړو.